Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve kafa. Ve salatu ve selam ala ibadihi allazina istafa. Amma ba'd. Fa'uzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma min dabetin fil ardi illa lillahi rizkuha. Sadakallahul aliyyul azim. Khususi sektor ta da Afghanistan da Suripul vilayat ta Kashgari da nafto da istikhraji charo da sparulo marasimo ta tulo raghulo bahrani koroni milmano ad Afghanistan islami imarat masulino masharano ta au tulo diplomatano khariji wa dakhili ta au maujada pazazir da ki tulo mujahidino السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ پاک مجول اور پفلو چار کے ولر شیخ صاحب محترم کو د قرارداد پاک لے ډیر شته شری درته وکړل یقینا افغانستان شورس تر بلی تیریږي مر پزیر مخبریرو دا چې زیر می پیدا سوی دی چې تر مخه هیڅ نشانو علامه نوه خواست الحمدلله په هر ځای کې چې وګورو داسې ولایت نشته چې په هغه کې دې یو زیرمه پر سر د مځکې نه یې ښکاره سوې خو الحمدلله کارونه هم په هغه اندازه دي لکه څنګه چې موږ توقع کول تر هغه توقع لوی دي خو دا چې چاته د خدمت او دا کار کول نه معلومیږي او څنګه څه استغاثه کوي یا بې صبري کوي دا خو د هغو کار دی مثلا که موږ ووایو چې د کابل ښار تر مخه په دې یو نیم کال کې پر دغه حال نه و لکه اوس چې دی د صفایي په لحاظ په نورو دغو باندې تاسې ورته وګورئ ډېر څه پکښې سوي دي یعنې لس یا پنځلس ورځې مخکې د ښاروالۍ و پروژې اته پروژې موږ ورته عید کړي او دوی ته مو سپارلي چې تقریبا د اوه نیم سوو میلیونو افغانیو دا داخل په ښار کې دلته کار روان دی د صفایي د سړکونو خو دا زموږ هیوادوال او بیا په تېره د دې کابل ښاریان محترمین زموږ نشتون د اقتصاد د صفر سره ځکه دا غشي راته سپارل شوی یا دغه رقم را موږ پر مقتدر شوي پر دغه ملک باندې چې هغه هېڅ شی هم وجود نه درلودی د اقتصاد د لارې یعنې چې په داسې حال کې وو چې د خلکو شخصي شتمنۍ لوټ شوې وې د بینکونو څخه وړل شوې وې خو الحمدلله نن ورځ که موږ وګورو د داسې منفي اقتصاد پر برابر باندې ډېر غټ غټ کارونه سوي دي اوس خو خوشتیپه یو ضربي مثال دی هغه هر څوک دلیل په وایي وایي لکه خوشتیپه خو الحمدلله نور قراردادونه هم سوي دي چې ما کوم امضا کړي یا چې کښېنستلی یم برخه مې پکښې اخیستې ډېر قراردادونه دي چې سوي دي د اقتصاد د پرمختګ دپاره نو ټولو هیوادوالو ته دا اطمینان ورکوو انشاءالله چې په تدریج به د اقتصاد مخ پر وړاندې روانیږي او بهبود به انشاءالله تر یوې ورځې نه بلې ورځې ته رسیږي یعنې د هغه رقم لکه څنګه یوایي چې دلته د کابل په ښار کې وضع اته ځایه کار شروع دی شاید په نورو ځایو په نورو ولایتو کې به د سړکونو کارونه شروع وي تاسو ته خو نه معلومیږي شاید موږ ته دا معلومات شته چې تقریبا په یولس ولایتو کې چې د یو ولایت څخه و بل ولایت ته یا د عام شهرا څخه سړک روان سوی ولایت ته دا شروع سوي دي نو لکه شیخ صاحب محترم چې وویله چې داسې دربدره ملک او داسې غربت و مسکنت ځپلی ملک دا داسې نشي کېدلی چې په یوه کالو په دوه کالو کې موږ داسې حالاتو ته ورسو چې د یو ملک سره مشابه کړو دا به انشاءالله په تدریج سره پرمختګ کوي د هرې نګاه نو لکه څنګه چې پوهېږئ د الله تعالی
په فضل سره افغانستان د طبي سرچینو د زیرمو له اړخه په نړۍ کې یو غني هیواد دی. د نورو بېلابېلو معدني موادو تر څنګ نفت د افغانستان د خلکو هغه شتمني ده چې زموږ د هیواد د اقتصاد مهمه برخه تکیه پر کولی شي. په ګران هیواد افغانستان کې د افغان، تاجک، آمو دریا، هرات، هلمند او کټواز په نومونو سترې نفتي حوزې شتون لري چې د خامو نفتو تخمیني ذخایر یې 1.8 میلیارده بشکو ته رسیږي. د سرپل ولایت د کشکرې د نفتو ذخایر د آمو دریا د سترې حوزې په یوه مهمه برخه کې واقع شوې ده چې په 24 ساعتونو کې د شاوخوا 1.5 لک ډالرو په ارزښت تقریبا 200 تنه استخراجي ظرفیت لري فلحال موجود، لکه څنګه شیخ صاحب محترم چې اشاره ورته وکړل. د کشکرې د نفتو د ذخایرو قرارداد د تیرې ادارې په وخت کې د یو چینایي شرکت سره سوی و چې وروسته یې چارې د مختلفو عواملو په دلیل ودرېدې. د اسلامي امارات له حاکمیت څخه وروسته د اسلامي امارات کوششونه پیل کړل تر څو قراردادي شرکت افغانستان ته را دعوت کړي او د قرارداد چارې ورسره همغږې کړي، خو متاسفانه په هغه وخت کې قراردادي شرکت ونه توانید چې افغانستان ته راشي او اړونده چارې پر غاړه واخلي. بیا په اقتصادي کمیسیون کې فیصله وشوه چې که شرکت څخه څه ستونزه لري نو د قانون او پټرولیم وزارت کې د یادو څاګانو مدیریت په خپل لاس کې ونیسي او د نفتو استخراجي چارې دې پیل کړي، چې له نیکه مرګه همداسې هم وشول او موږ د کشکرې له څاګانو څخه د نفتو د استخراج چارې په خپله ابتدا ما او شیخ صاحب محترم وکړل چې اوس کم قرارداد کېږي تقریبا چې هغه موږ تر مخه ابتدا کړې ده دا 15 ایسه د هغه کېږي، چې اوس دا د څلورو څاګانو څخه کم شی راایستل کېږي. نو که ټول چینایي شرکت په حال کې تقریبا 1000 ټنو ته به رسیږي په ورځ کې به څونه چې زیاتي یا خو بیا د دوی کار دی، خو دا خپل په دغه باندې چې استخراج په خپل طبیعت کېږي هغه به انشاءالله په ورځ کې 1000 ټنه تولید کېږي د نفتو. البته د خصوصي سکتور سره د کشکرې له څاګانو څخه د نفتو د استخراجي چارو د پیل په اړه مذاکراتو دوام درلود چې دا د نن له نیکه مرغه موږ خصوصي برخې ته د یاد کان د استخراج د مدیریت چارې د سپارلو په مراسمو کې ګډون کوو. نن دا د ورځ راله چې کومه پاتسونه چاری و هغه به نن انشاءالله د دغه چینایي شرکت و قراردادیانو ته سپارل کېږي او د دوی سره به نن امضا کېږي. زه د افغانستان اسلامي امارت د ریاست الوزرا د اقتصادي مرستیال په حیث قراردادي شرکت ته د پوره همکاري اطمینان ورکوم. ټول اړونده دولتي او حکومتي ادارې به د قراردادي شرکت سره د چارو په پرمخ بیولو کې پوره مرسته کوي. انشاءالله ټول هغه زیرب وزارتونه هغه به انشاءالله موږ د دوی سره په پوره توانمندۍ سره د دوی و هر مشکل و هرې همکارۍ ته آمده یو. په پرمخ بیولو کې پوره خو له قراردادي شرکت څخه مو غوښتنه دا ده چې د کشکرې له څاګانو څخه د نفتو د استخراج چارې د نړیوالو معیارونو سره سم پرمخ بوځي. همدارنګه له قراردادي شرکت څخه غواړو چې د سرپل ولایت خلکو ته د اجتماعي خدماتو په وړاندې کولو کې پوره اخلاص وکړي، چې څنګه د هر قرارداد او شرکت چې په کوم ځای کې سرمایه ګذاري پانګونه کوي د هغه ځای خلکو ته عام المنفعه خدمات پر دوی باندې لازمي دي. هغه به شاید د پیسو د کتونو یعنی چې څونه هغه قرارداد په څونه اندازه کېږي شاید هغه ته به کته کېږي، نو دوی هغه عام المنفعه خدمات په هغه رقم سره کولی شي.
او د سرپل د خلکو چاپیریالي او اقتصادي امنیت ته جدي پاملرنه هم باید وکړي. همداراز د کانونو او پټرولیمو وزارت ته مو هدایت دی چې د قرارداد د شرایطو له تطبیق څخه دقیق نظارت وکړي. بیا به هم دا مسؤلیت د پټرولیم وزارت مسؤلیت چې دوی به کله ناکله پر دغه خپل نظارت ساتي. د قانون او پټرولیم وزارت چارو له ښه پرمختګ او بهیر څخه اطمینان حاصل کړي او که چیرې په خپلو امورو کې د کومې ستونزې سره مخ کیږي، خپله ستونزه دې د اقتصادي معاونیت سره شریکه کړي، موږ به انشاءالله پوره همکاري ورسره وکړو. کومه ستونزه چې په قرارداد کې وجود پیدا کړي مخه ته راشي، هغه دې باید اقتصادي کمیسیون ته وړاندې کړي. پر هغه به ملګري او ټول د اقتصادي کمیسیون مسؤلین بحث وکړي او د حل لاره به انشاءالله ورته پیدا کړي. ځای لري چې د افغانستان د نفتي توکو د پروسس پر فابریکا دارانو هم غږ کوم چې د خامو نفتي توکو د پروسس په برخه کې خپل ظرفیتونه لوی کړي تر څو د نفتي موادو په پروسس کې د بې کیفیته تیلو او نورو نفتي موادو له تولید او له بې ځایه ضایعاتو څخه مخنیوی وشي. زه خپلې خبرې ته پای ټکی ورکوم، ځکه د تشریح لپاره شیخ محترم ډېر ښه جامع او ډېر معقول د غور ته وړاندې کړل. نو آباد او کامیاب دې وي افغانستان. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.